الله الرحمن الرحیم ستاسو ټولنه مننه چې نن راغلي یاستئ. یو څو ورځې مخکې د افغانستان حکومت یو افتمادی و مادی پلان د سولې دپاره د دې دپاره چې مشورې دپاره یې رایه کړی و، هغه چې مطبوعاتو ته یې درس کړی و، او د افغانستان خلک حق لري چې په جزئیاتو باندې پوه شي. نن زموږ خبری کانفرانس په همدې دلیل باندې دی که اول به زه یو څه معلومات تاسو ته درکړم، بیا د هغې نه وروسته که تاسو څه سوال درلودلو په خدمت کې مې یاستو. اول د ودمادهیي پلان په اړه باندې، دا یو بل سره یعنی په ترتیب نه دي، ومادې دي خو په ترتیب باندې نه دي، د دوی بل سره رابطه لري. په درې برخو ویشل کېږي. اوله برخه یې د مذاکرې ده چې د امریکایانو سره مذاکره ده، د طالبانو سره مذاکره ده، او د پاکستان سره مذاکره ده. دوهمه برخه یې د اجماع ده، منطقوي اجماع ده، چې په هغې کې د منطقې او زموږ بین المللي شرکا چې دي د هغوی سره په یو نتیجې باندې رسیدل دي. او درېمه برخه یې د افغانستان د خپله په داخل کې د ښه حکومتدارۍ او هغه کارونه چې ضرورت د دې دي چې کومو ځایانو کې چې جنګ عوامل د طالبانو سره اړیکې نه لري، هغه جنګ څنګه د منځه وړلی شو. نو زه به اول په جزئیاتو ووایم چې څه کوو. په اولنی پلان کې اوله خبره د امریکا سره او د ناټو سره د مذاکرې ده، چې موږ یو وضاحت ولرو چې زموږ بین المللي شرکا څه غواړي. غواړي افغانستان سره په څه رقم خپل شراکت ته دوام ورکړي. موږ په دې باور یو چې دوی غواړي چې یو رقم یو نوع د شراکت وساتي، ولې هغه نویت باید اوس د دې نه وروسته ورباندې بحث وکړو. کوم معاهده چې اوس موږ ورسره لرو موافقې، هغه قراردادونه لکه د بی ایس ای او ایس پی ای، هغې په چوکاټ کې د اوسنۍ همکاري جوړې شوې دي، خو آینده به څه رقم همکاري وي د دې دپاره ضرورت دی چې موږ یو وضاحت د امریکانو ولرو د دې درمخه چې موږ خپل بحث د طالبانو سره مطرح کړو. دوهمه خبره د طالبانو سره د مذاکرې ده. طالبانو سره مذاکره مخکې د دې نه زموږ پخوانی پلان کې هیڅ قید و شرط نه درلودلو، خو په تیر یو کال کې ډیر څه تیر شول. په دې کې موږ په دې نتیجه رسیدلی یو چې طالبان یو لاس نه دي، دوی په جنگ باندې کنټرول نه لري. د دې اطلاعات هم شته چې بعضې عمده قمندانان د طالبانو د داعش سره یو ځای شوي دي. نو که چیرته خبره د دې وي چې موږ طالبانو ته یو امتیاز د دې ورکوو چې د مذاکراتو په وخت کې، مهمه دا ده چې اول دوی خپل ځان ثابت کړي چې دوی څومره کنټرول لري په خپلو قمندانانو او جنگجویانو باندې. نو د دې دپاره دغه شرط ګمارل شوی دی، دا د سولې د ځنډولو هدف نه دی. هدف یې دا دی چې طالبان ځان وکړی شي چې خپل هغه کنټرول ثابت کړی شي. نو زموږ پیشنهاد د یوې میاشتې د اوربند دی، د هغې نه وروسته مذاکرې ته بکینو. نو دریمه مذاکره د پاکستان سره ده، تر څو پورې چې د پاکستان د خوانه افغانستان ته تضمین ورنه کړی شي چې دوی نور په افغانستان کې د طالب په رقم نورو ګوندونو ته ځای نه ورکوي، دوی نه حمایه کوي، او په افغانستان کې د جنګ نه لاس نه اخلي، هیڅ مذاکره په نتیجه د سولې نتیجه نه ورکوي. نو په دې دلیل باندې زموږ په مذاکره کې یو واضح هدف همدغه دی چې د پاکستان نه باید موږ تضمین واخلو. دا تضمین هم د پاکستان نه مهمه دی او هم د طالبانو نه مهمه دی. په وار وار د افغانستان ولسمشر دا خبره کړې چې زموږ معاهده طالبان خپل جنگ ته په دې مشروعیت ورکوي چې دوی دلته خارجي حضور شتون ویني، او په دې دلیل باندې دوی د خپل جنگ ته مشروعیت ورکوي. ولې دا یوازې افغانانو ته نه، اوس خو ټول دنیا ته په اثبات رسېدلې ده چې طالبان د پاکستان لاسپوڅي دي، او د دوی نه بغیر هیڅ جنگ ته دلته دوام نشي ورکولی. نو په دې دلیل باندې دوی هم باید یو وضاحت ورکړي چې دوی څنګه ځان د پاکستان نه جدا کوي. که چیرته د افغانانو سره په میز کښېني، د افغانانو سره مذاکره کوي، نو یو خو باید د افغان وژنې نه لاس واخلي، دوهم دا دی چې باید وضاحت ورکړي چې د دوی رابطه د دې نه وروسته به د پاکستان سره څنګه وي. تر اوسه پورې خو موږ ته معلومه ده، وضاحت یې هغه پټې رابطې موږ ته معلوم دي، ولې د افغانستان ولس ته دوی تر اوسه پورې وضاحت نه دی ورکړی. هغه وضاحت هم باید دوی ورکړي، او هم باید پاکستان موږ ته د دې تضمین راکړي چې د دې نه وروسته په افغانستان کې دوی نور جنگ نه غواړي.
موضوع دوم موضوع اجماع منطقوی و اجماع که وزارت همکاری بین المللی است. ما دو بخش دو ماده داریم. یک ماده ای که باید اول منطقه هر پروسه ای که در اینجا در مورد صلح یا یک قرارداد صلح امضا میشه باید منطقه با او موافق باشه. اگر منطقه موافقه نداشته باشه جنگ در افغانستان دوام می‌یابد. به این دلیل یکی از وجوهاتی که ما فکر میکردیم که شاید زیاد توجه به آن نشده باشه همسایه ما هستند که در پاکستان خب یک موضوع تر هست، ولی ایران، هندوستان، روسیه و چین کشورهایی که در قضیه افغانستان یک گفتمان دارن اونا هم باید در جریان قضیه باشن. موضوع سوم که بخش سوم طرح ما هستن، دو ماده بخش اخیر که است 6 و 7 در مورد حکومتداری خوب است. 6 ما در یک سال طول یک سال بررسی نمودیم که ولسوالیایی که زیر تهدید بلند هستن عوامل جنگشان را بررسی کنیم. در اکثر جای جنگ عقیدوی نیست. در اکثر ولسوالی ها جنگ یا بر قدرت است یا بر اقتصاد است و عوامل جنگ دیگه هم دارن که شاید در یکان جای ظلم شده باشه، ملشایی که به یک نوع ظلم کردن و مردم مجبور شدن که یک راه دیگر را اختیار کنه. ما یک بود کلان تمرکز ما سر حکومتداری خوب است و می خواهیم که با مردم افغانستان رسیدگی بیشتر کرده بتانیم به حیث یک حکومت. اینمی پوینت های اف ماده بود. باز ما یک پلان عملی هم داشتیم در این مورد که چطور برسیم به این اف ماده. می خواهیم یادآوری کنیم که اف ماده چکیده پلان های همین 5 سالی که در مورد صلح صحبت شده، کدام گپ نو نیست. اصلی که در پلان های سابق هم یادآوری شده و با مردم هم در لوی جرگه و هم در مجالس دیگه ای که گرفته شده در او مشوره شده با مردم و این چکیده ای اونمو پلان هایی هسته. می خواهیم که برای ازی که یک اجماع داخلی هم با وجود بیه، اول به حیث پلان عملی یک جرگه خرد، یعنی هدف ما از لوی جرگه نیست، یک جرگه به صورت بگیره که سیاسون افغانستان و نخبه هایی که در جرگه لوی جرگه صلح اشتراک کرده بودن اونا بیاین و اینمی پلان یک دفعه تصویب کنن و طبعا ولسی جرگه و مشران جرگه هم در شامل است. و بعد از او ما یک جلسه با متحدین دیگه، خب تمام متحدینی که با ما بودن در 18 سال، با اونا یک مشوره صورت بگیره تا اجماع متحدین خودم بگیریم. و موضوع سوم در پلانی که ما داشتیم یک خب دیالوگی که مثلا در چین یک چند وقت پیش چینایا پیشنهاد کرده بودن، دیالوگای صورت بگیره که پیش از مذاکرات باشد تا ما یک نوع تا یک حد مشکلات اساسی خوده در اونجا بحث کنیم و باز بیاییم به میز مذاکره، پیش از مذاکره هستن که دایلاگ ها باید صورت بگیره. ما گپای خود همینجا استاد میکنیم و اگر چیز سوال باشه مصیدی خیصه تشکر.